أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسو منګه زونه نه کلاس کې اکسس پروگرام مایکروسافت اکسس پروگرام سوال ہے سر. اکسس پروگرام کې مخکې کلاس مونږ کړیو کنه خان نازو دغه سټوډنٹ ریکارډ حواله سره خاص سټوډنٹ کې کوم ډیټا مونږ سٹور کوو ځان سره داغه حواله سره زو سره حواله سره سټوډنټس ریکارډ حواله سره یا سٹوڈنٹ ڈیٹا حوالے سے سٹوڈنٹ ڈیٹا دا سر انٹر کو دا سی تا صبح راشی کلوز بو کی چھت بلٹ کریئٹ تا ٹیبل ڈیزائن بدن سر والا لیکن کس دا سر آئی ڈی والا نمبر کی تیو کس نیم سیکے بول ٹیکس کی تیو کس فادر نیم ٹیکس کی بول تیو کس سکم ایڈریس تے ٹیکس کی بول او فون نمبر ٹیکس کے دان سر والے او دن اباد مان سر پی واغستہ سکی بول نمبر دا ڈیر دی بس دیکھا دان تربت تک دس سکی رن بکی آنسر اب سیو کی یس پہ ڈو یو وانٹ ٹو سیو ہا یس اسٹوڈنٹ ریکارڈ اوکے بوال نو پرائمری کی نہ لگاؤ ہا پرائمری کی نہ لگاؤ دیکھ لا انٹری میں کوئی تاسو سیدھا راشی پا دیکی دان سر کریئٹ والے پا دیکی فارم تا راشی فارم دان سر واقع لے دا سی دیکی دا دی فارم لاول سائز سی کم دی دا سی دان سر کم کے دا سی ہا سائز کو کم شو کنا دن اب بات بلاڈ شو پا دیکی بدان سر ڈیزائن ویو واقع لے او ڈیزائن ویو کی بلک شان تلان دی ڈاؤن کو دا سی او بیا برا شو پا دیکی بدان سر ٹیکس باکس وال ٹیکس باکس دان سر واقع دا سی او دا ٹیکس باکس چې کوم تاسو سره راشي دا بدن سره داسې لږ کولو کې دلته بدن سره ولیکي اسټوډنټ اډمیشن ان اډمیشن اسټوډنټ اډمیشن ځان سره ته کې واخلې ښه اسټوډنټ اډمیشن او دلته راشو ځان سره فارمولا پروت کو فارمولا به څنګه پروت کو از ایکول ټو سم بدن سره والے بریکټ پر سٹارټ کې غټ بریکټ په ولیکي ځان سره ته غٹ بریکٹ تے واچو ٹیبل تور کے فی بے غٹ بریکٹ بڑا بریکٹ چکن دے ٹھیک تھا اغم واچو صحیح دا وہی کی کن الگ لان دے راؤڈ گئے صحیح شو دا گورا سٹوڈنٹ ریکارڈ دے خا سٹوڈنٹ ریکارڈ دا سٹوڈنٹ چکم اڈیٹ دا گڑے کے دان سرا چو مکمل کمپلیٹ لی خا نو سٹوڈنٹ ایڈمیشن منگ پا دے کے دان سرا واچو سشی سٹوڈنٹ ایڈمیشن اوسو دینا بعد دسی کو چی دینا کا کافی نیو بس کنٹرول سی کنٹرول وی پیسٹ میں کو دان سرا دس راشی دس مخی کی سٹیپ کی دان سرا واچو دا با اور پسی سوا چو دا ختم کی دان سرا دل تا براشی دان سرا بوا چو کاؤنٹ او کاؤنٹ کی بازان سرا تے دا سم ختم کے فارمولا کی از ایکول ٹو سی او یو این ٹی کاؤنٹ بریکٹ سٹارٹ غٹ بریکٹ او پدی کے بدل سر ولی کے سب نیم پی غٹ بریکٹ پی بس بریکٹ بن کے سمال بریکٹ صحیح شو دا مو شو پی کنٹرول وی کنٹرول وی نہیں پلا کی کنٹرول وی کنٹرول وی دل تدا دے راگے خا دل ترا گے دا سر رواق لے دا سی ٹھیک شو دل تب ازان سرا اخوان تا پیسٹ رتا دینا بعد رزو ازان سرا ڈیٹ اپ ایڈیم ڈیٹ اپ ایڈیم مطلب سرے ڈیٹ اپ ایڈمیشن ہا دل تب سرا سیمپل لکے سا از ایکل ٹو ڈیٹ بریکٹ سٹارٹ بریکٹ بند او ویو بزان سرا دا سے واقع لے صحیح دے کنا دے بالکل ٹھیک دیا ہا وہ ازان سرا کلوز کے دا سے یس بٹن پرس کی پدی کی زان سرا بولیو کو سرچ ریکارڈ اوکے برس کا دان سرا سرچ ریکارڈ کی منتا کلک لگو باقی دا ماسرا ڈیٹا شتا لیکن دیکھ اس آپشن منتا پاتی شو رائٹ لک دان سرا ولا گوی ڈیزائن ویو کلک کی او دام لگ دینا خواہ کو خواہ دا لگ دی سر نیز دے دے اسی کو سائز کی لگ دا سی گو چلا اس ٹک دے گا نا اس پتا سورا شیف دی کے وزن سر دا ریکٹینگل شیف فاق لے دا سی او دا سی برش لکھ سی وکویس ممولیشن بے در پارا جی کم دی زن سر یو کلر واق لے مثال دنا می کلر واق است
राइट क्लिक वाला के दा पे पर सिर्फ बस पोजीशन वाक ले सेंड टू बैक सेंड टू बैक او دې لپاره هم کمپلیټلی که تاسو یو قدر اخلي نو دې ځنه سلیکشن داسې واخلي دې ځنه دې زبر راشي بس ډېر دې داخه بیا راشو دې لپاره هم قدر ځان سره واخلي اے دې لپاره یو قدر مثال دا وګور چې دا څنګه دې ير دا قدر ډېر بیکار قدر دې بل داسې واخلي ځان سره رائټ کلیک وکړه کوي او په دې باندې بر ځان سره راو بس سینټ ټو بیک کیسټ نه وی کلر دوباره چینج کړئ تام سیٹ نہ دی بس دا سیٹ تے ہاں تد دی کم لکھ لے شیو سٹوڈنٹ ریکارڈ پدے مرز خپل ادارے نو مچو پدے کے اندر ول کم چے صاف ایک کمپیوٹر اے اپنی اے ٹیوشن साप्टिक कंप्यूटर एकेडमी एंड ट्यूशन सेंटर हलिकल दो क्लिक कंट्रोल प्लस बी याद आंसर लिकल बोर्ड के शोख के दासी तब से रख कर बे आंसर से कहते कि दे देना रन के वो स्टार सो मतलब जो आंसर है कैसा चुमा नंबर वन का सोख के दागनुम सरे खालेब दे दावी फादर नेम सरे सलीम दे एड्रेस से दे हरिचंद सरे हरिचंद فون نمبر سر فون نمبر دا وی دار ہا تیس سونا جمع کر لے 500 روپے 500 لان دے کھیل کا وے ہا 500 فیس ایٹ شے وی یو کس جمع کر لے سونا یو کس پکم تاریخ پدے تاریخ ماں تی تاریخ آٹومیٹک رزی ہا ٹو نمبر کس میں انٹر کو ددنم سر ددنم فواد دے فادر نیم سر یونس دے ایڈریس سر من سر شکور دے فون نمبر سر من سر فون نمبر دار 16 پیس جمع کرے گی 600 دام ہو گئے سر ایٹ شیخا دلان نے خیل کوئے سونا شو 11 سونا شو دو کسان جمع کرے گی نا پا کم تاریخ مانے پر تاریخ مان دو ایڈمیشن کرے گی حبل عمران دے من سر سار عمران دے کے ایڈیزان سر آواز چوئے 3 نمبر کا سوک دے آغا من سر عمران دے ٹھیک تا لڑنے میں سر من سر داؤد دے داؤد نیم کے لئے مسٹیک کو داؤد دے ایڈریس سے دے منسرا درگی دا فون نمبر سے دے دا دے سونا پیس جمع کرے دی مثال دی 600 جمع کرے سمرا 600 روپے پیس چکا پکے تا سو ہوئے گے کہ نف ہوئے گے دا سی سٹیپ بائی سٹیپ سونا ڈیڑا تا سو بدے کے زان لرو باسے باقی دا زان سر استیش ہوئے گے کہ نا خزدا کلاس وہ کہ ان شاء اللہ نیکسٹ اور پسے کلاس کے بیا دوبارہ ریویژن کا خا دا کلاس تک کم دے غزبل کلاس کے واسطے ریویژن کا ٹھیک تا کمخ کے لاڑ بس تے زسری دا سانہ ان شاء اللہ اوکے okay,